السلام علیکم دوستانو امید کوم ټول ٹھیک ٹھاک روغ جوړ جی دوستانو مونږ نه نه ټور د کالام او مونږ سره د سمیع الله خان دلاور خان رقیب خان او دا دی مونږ خو په شهر مطیع الله خان بازی مونږ هم ګورو تاسو لم خیو ویډیو کټ نه کې ټول مونږ سره وګوره مکمل د کالام چکر نو دوستانو دا دې مونږه اولنې شپه په کلام کې مونږ ټول روغ د کلام نه موسم ډیر یخ دی ډیر مزیدار دی خو دې مونږ سره چې کوم شی دی مونږ یې نه اسم نشي ویلی دا پلوان او مونږ به نور مخکې ویډیو کوو تاسو له به هم ښیو ویډیو پوره وګوره کینسل یې نه کوي راځئ چې ځو السلام علیکم دوستانو امید کوم ټول ښه ٹھیک ٹھاک وي دوستانو دا په کلام کې مشهور هوټل دی چې کوم نوم دی جنگلی نه او دا چې کله کلام بازار له رسېږي هغې نه لاندې چې کور سره لفټ سیټ له دې له لاره راکتلې ده ډېر ښکلی هوټل دی ډېر مزیدار ځای دی او د دې ځای دا ځای په غیل باندې مشهور دی غیل باندې تاسو ما وروسته کتلی دا کلی چې کوم دی دا بیا په غیل باندې مشهور دی غیل غیل چې کوم په کلام کې د وشو ځنګل نه د ټولو نه ښایسته او بهترین ځای دی کمه پرته وه نو مونږ مزید دویمه شپه به انشاءالله ځو تاسو دپاره او تاسو له به هم ښیو ملنګ جبیله او انشاءالله مونږ به هم ګورو او راځئ دې نه بس تاسو له هم ښیو
में आपने देख लिया मलंग जबा, और हम लोग अभी मलंग जबे से जा रहे हैं वापसी में मरी। इंशाल्लाह अभी मरी भी दिखाएंगे आपको, और आगे वीडियो में देखो जरूर। चलो चलें। او دین اپچ کوم دے مون بتا سولا سبا د ورځی په دی یوټیوب چینل باندې لول استډیو باندې تاسو له نورم خیو خسته خسته زوینه خپل خپل نظر مون سره ویډیو کې اوسئ او مخکې ویډیو کې به ان شاء الله تاسو له خیو مون بم ګورو تاسو له ویډیو تر اینڈ پورې وګورئ اوکے راځي چیزو السلام علیکم دوستو یہ ہمارا تیسرا دن हम जाएंगे अयोध्या नटे गिली और वो भी आप लोगों को दिखाएंगे इस वीडियो में यूट्यूब में और ये आप लोग देख सकते हो मेरे पीछे ये कुर्बान तो सबसे अच्छा होटल है और खूबसूरत होटल है इसका कोई मिसाल नहीं चलो चलते हैं कहाँ पे अयोध्या नटे गिली तनु